محترم و مسلمانان و رون دا مسجد امام په فاتح مولوی صاحب سے خبر کړی ولې نن دا موږ ورته راغلی یو دی ځان نه حاضرې نو محترم مسلمانان و رون دا ګرد عمر د باطل بس دغه کارونه په کونج کې ناس ویډیو کول لیکن په یو شی نه لري موږ دا مشران ملګری په سره وستلی دي دا کتابونه په سره خسته دي څوک چې دی هغه نه ګرم لار سپټ کوي دا یورانو مناظره نه کینو خو علما چې د سره سره شروع کته د سره سره څه وایي دا یم راغلی په پاتخ مو چونکه دا یورالو بلوچستان از لبشین یا سنزیته مولی مې بلاغان میج پر پاتخ هغه بشن خبرې کړې چې دا بره لوی دی یا سیفې دی یا څنګه دی تحقیق مختار غلطی نن کتابونه د ادیب سراوري دی ادي ناصر مسجد کې مناظره ته تیاری جوړ مو دلې مناظره په کوټه کې دا د ټول ولر دی او مناظره ته نه تیار نه نوې دا ثابتو چې پر حق انا حق بس بیا خبر او شو مکله نور بز مشر دغه نه کوي دا کتابونه دي دا علامه دا درغلی دي خو زم انشاء الله دا پر ایواج صاحب ول کته یاري زبر د سخت ځنی وکم نمبر را سواس بیا تیار وکم دا انده دا پر بیا مناظره تیار کو چیر تیار دي او که چیر دی و چې نه تیار دي وای بس بیا خو نه تیاریږي نو دي ټول دین دا غره کم دي چیر یو خبرې کی دغه واج بللوانو مشرکان مازه به دا ثبتوم چې ټول زموږ مسایل دی او بند مسایل دی ټول کتابونه مو دی او بند کتابونه دی خو حکیم نه کوي الحمدلله موږ د علم او د هنر او د اخلاق په دایره کې د ننه دغه مولوی مبلغ صاحب لرالو چې په یاسینځي کې دغه مسجد ته پروندې په مسجد کې په محراب کې ویډیو کړې و او په خپل ویډیو کې دا کتابونه پورته پورته کوي وای دا کتاب کې کوم مسلې دا د منلو وړ نه دی موږ ورالو چې راس موږ د خپل کتاب چې کمی اوالی موږ ورکوړي دي موږ خاص ته ځان ته دیوبند وای د دیوبند په کتابو باندې مشپلې د کتابو د مسلو چې کمی مشکلې دي د هغه ثبوت تر کوو او کچيري دای دي چې د سرکشي دي دای را ولار سم مسجد کې شر او شو جوړ کی مسجد نظم یې سره خراب کی د خپل ځان یې سیر ته کې نو سپنجرې مشته نه مخته کړ موږ وسم دغه په مسجد کې ولار یو دا م کتابونه راخستې ګرد د دیوبند یا د حدیثو کتابونه دي کچیر زموږ مسله غلطه وي اوس هم را ثابته کې سبا دې را ثابته کې هر وخت موږ ته تیار یو او کچیر زموږ مسله غلطه نه وي بیا دې خپل خبره واخی او خپل خبره هم ناخی بیا موږ نور نور لار همستا خو موږ صرف د کلی په خاطر د قرابت او د کلیوالي او د علاقای په خاطر باندې موږ سره غلی یو په اخلاق په دره کې نه دا ورته وایو چې خبرې تیار سره سره سپینه کا موږ کتابونه چې موږ په کتاب کې حوالی ورکړي دي هغه بالکل د دیوبند د کتابو موافق دي د دیوبند کتابو حوالی کتابونه مې ګرځ راوړي دي او که را سره کښې نه نو بیا دې خپله خبره واخه او خبره چې اخیم په داسې انداز کې بیا واخی چې پر عام باندې باخی لکه څنګه دي چې پرون ویډیو په عام باندې کړې وه او که هغه هم نه کوي هغه هم نه کوي بیا نورې لارې موږ درسته واخیر دوان الحمدلله ته پاک خیر درکړي مولوی صاحب